سلامونه ستړي مشه درنو لیدونکو د افغانستان د ملي لوبډلې چټک توپ اچوونکی بلال سمیر سره ولاړ دی د هغه څوک دی چې په 19 کلن نړیوال جام کې د افغانستان لپاره ولوبېد او ډېر ښه ولوبېد د دې یارکرې شارټ پیچ او همدارنګه سلو ډلیوري هغه څه چې د ملي لوبډلې ته راورسوه همده سره غږیږو. سلام ستړي مشه بخیر راغلی. وعلیکم السلام، تاسو هم ښه راغلاست. مننه. خوشحاله اوسې. په 19 کلن لوبډله کې ولوبېدلې ملي لوبډلې ته راغلې، څومره خوشحاله یې؟ واقعا د خوشحالۍ ځای د یو لوبغاړي دپاره چې هغه راشي د خپل ملک دپاره نمایندګي وکړي، د خپل ټیم څخه کرکټ وکړي، نو دا ډېره د خوشحالۍ خبره یو ما دپاره هم ډېره زیاته د خوشحالۍ خبره وه. کله دې هم دا فکر کړی و چې ته به یوه ورځ د 19 کلن لوبډلې هغه لومړی توپ اچوونکی له هغه نه وروسته به ته افغانستان ملي لوبډلې ته راځې، کوم فکر دې ځان سره کړی و؟ یو وخت داسې و چې زما به تصور کې هم دا نه و چې زه به راځم، خو زار ځای کې دا خبره یادوم چې د حمید حسن بالینګ ما ډېر زیات خوښېده او د هغې په مینه باندې نو ما خپله خواري او کوشش شروع کړو. هماغه و چې زه راغلم 19 کلن ټیم ته او د هغې نه وروسته نیشنل ټیم ته راغلم، نو ډېر زیات خوشحاله یم الحمدلله. هغه کیسه راته وکړه چې لومړي ځل لپاره د هارډبال په لاس کې واخیسته، کوم ځای و کوم کال و؟ والا کال خو رانه ير د ډېر مخکې و او زموږ کلي کې د ټینس بال ټورنمنټ وته او بل کلی ته موږ تللی وو میچ ټورنمنټ، نو هلته ما ټینس بال ټورنمنټ کې بالینګ وکړو. د هغې کلي یو ملګری حکمت نومیږي، حکمت مومټ، نو هغه ما ته ویلي وایي ته ډېر زیات ښه بالینګ کوې، وایي که ته غواړې موږ سره دلته د هډبال ټیم کې ولوبېږي. هغې خپل ټیم میدان یې درلودو، جمعې ورځ به یې موږ هلته میچ کړو، نو د هغې نه وروسته زه بیا راغلم، هلته مې بیا هډبال شروع کړو. لومړی سپورټ تا ویل چې حکمت له لوري ماته وشو، له هغه وروسته په دغه سفر کې در سره څوک ډېر همکار و چې ته یې تر دې ځایه راورسولې؟ داسې ده چې خدای شته ډېرو ملګرو ماته دا مشوره راکړه چې یاره ته لاړ شي او داسې یو اکاډمۍ کې به ځان کار وکړي، نو تا کې دا وړتیا شته چې ته مخکې راشي. نو ډېرو ملګرو سپورټ کولم او اول راغلم هماغه ټیم سره مو بیا انټر کلب شروع شو په اول کال باندې، نو هماغه ټیم سره زه په انټر کلب کې مو لوبېدم، هلته په داخل کې نماینده ولیدم چې یاره داسې یو څوک موږ سره شته په کلي کې، نو هغه هم مشوره راکړه یاره چې ته که غواړې صحیح کرکټ وکړې نو د کلي راوځي او پروفیشنل کرکټ ته مخه وکړې، نو انشاءالله تا کې دا وړتیا شته چې ته مخکې راشې. ډېره مننه. دا راته وایي چې په فاسټ بالینګ کې دی تا ویل چې حمید حسن خوښ دی، د افغانستان په لوبډله کې داسې کوم بل لوبغاړی دی چې ستا خوښ دی هغه په بیټینګ کې یا لونډرانو کې وي؟ بیټینګ کې خو امام محمد نبي ډېر زیات خوښېږي، د هغې کرکټ ډېر زیات خوند راکوي، ډېر انجوای کوم، ډېر خوند راکوي. او داسې یو لوبغاړی چې ستا ارمان وي چې ده ته زه بالینګ وکړم او دا بولډ آوټ کړم، کیچ او بل څه ورسره نه منم، کوم لوبغاړی؟ خو ډېر لوبغاړي په هر ټیم کې ښه لوبغاړي، نو بعضې داسې لوبغاړي چې د سړي ارمان دي چې یاره دې سره زه مخامخ شم او دا مې آوټ کړی وی، لکه وراټ کوهلي اوس زما د خوښې لوبغاړی دی، زه غواړم چې هغه ته بالینګ وکړم، ارمان مې هم دا دی، کوشش به کوم چې آوټ یې کړم. داسې ډېر زیات لوبغاړي دي. بالکل. داسې کوم ارمان دی چې تر دې دمه پوره شوی نه دی او غواړي چې دا ارمان پوره شي؟ ارمان خو یو ارمان پاتې دی چې د نیشنل ټیم ډیبیو او انشاءالله په راتلونکي کې د الله نه امیدونه شته دی وبشي د خیره، دغه یو ارمان مې پاتې دی، نور هېڅ ارمان نشته. بالکل. دا راته وایي چې د کونړ په دنګو غرو کې داسې شازلمی کوم شته دی چې هغه به مخکې راشي ستا په څېر د عظمت عمرزي په څېر او یا هم د عبید کونړي په څېر باندې به د افغانستان لپاره ولوبېږي؟ انشاءالله ډېر ټیلنټ شته په کونړ کې، عموما مخکې به هم تاسو ته معلوم وي تېر کال دلته رمضان لیګ کې مو لوبېده، نو زه پخپله بس بالر یم او چون بیټسمینان هم سپورټ کوم، خو زما یو ملګری د عبید کونړي ورور امان کونړی، نو هغه بیا داسې دی لکه زه، نو انشاءالله هغه هم په راتلونکي کې تاسو وګورئ چې مخکې به راشي. د خیر. ډېره زیاته مننه. مننه.